Thanks for watching. Like, comment, share and subscribe to our YouTube channel. Famous scholar Imam Abdul Hadi. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلتي ثلث القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم ده صحابه سپشتنا وكرله ويتاسي چه ده تقریبا یو حصہ قرآن وایس مانا دریم حصہ دا قرآن وایس دا نسوئے کولای دا خو یو بلا صحابہ حیران سولا وکیف یقرأ ثلث القرآن دریم حصہ دا قرآن سڑی سون وای جیش سپاری مانا لس سپاری وایا دریم حصہ دا گورا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ مبارک پوا چمری بدا با یو مهم خبر و شوال دا آغا با درمخ دا یو سوال وکی نو دا زائی تطلل سنگ جی نو دا سوابو سو رشی چی دا چی سوابو نجی دا با دا طریقہ و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا صحابہ کرام طولو توجہ بے خپل زان تکرل چی مانا زوز بیخی یو مهم یو امپورٹنٹ خبر در تکون أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلي في ليلتي ثلث القرآن ويتاس نسويك ولا شيء ولا سيباري ده هرش فواس سبحان الله نو دي ورتويلة وكيف يقرأ ثلث القرآن يسري لا سيباري ده شبيت سنگ وواي نو نبي مبارك صلى الله عليه وسلم ورتويلة قال قل هو الله واحد يعدل ثلث القرآن وإذا قرآن دا قل هو الله واحد شنو من سورة الإخلاص تي وإذا هو يكلا دا قرآن يو دريم أي سچ تاويلا شدري واري سورة الإخلاص واي نداز دي كلا پورا يو قرآن چه جواري دون سوابون جي پدا غبتاسي وردلي چه يوتسوك وفات سي چه يوتسوك وفات سي بلا واي دا مرد پارا کمس کم او باچ سي پارا واي دوه واي مگر کمس کم دا دري واري قل هو الله واحد خو واي چه دت سوابون ورورسي جي يو قرآن سوابون ورورسي جي او ما شاء الله مشتول خلق دا قل هو الله واحد چې د خوبه راښین له عزت دی مګر یو گزارش تای صدا کوم چې د دغه معنا عزت کی د دغه معنا عزت کی اول دا هر پلا په منځ کې مروایو نو چې هر پلا وایو کم اس کم چې د جې معنا مو عزت دی نو بیا سړی د منځ څخه خو نه اخیستلای سوای واخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمین